La que daban las lasas. ¿Las sangas? La que le daban las burratas o quedaban las así. Sí, quizás. بی اجازه دې لکه نه نیولې اجازه ما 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 دز نه په طریقه طریقه راکا دې تر درا خلیا دې تر څه په شوري کې کانه ماړ اور دا کدا کشن هي ګورې ځه دا کانه ماړ مارې دا دا تاو کې ګورې ځنه دا دا دې دا دې و دا یو کانه روبه دا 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 دپ ته زیاده کوي چې ورې ها دا کړه نو ما کو امیر سے تکھم دے مار پھر نہ کھتے دے نیاز محمد خان پہ کلائے تدا را لے آو گا دیکھو چلتا سر رہا ہوں باسی تو ہوتے سے لگے ورے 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 آو کنتا چکا چما تے تک کھڑی ورے ورے مکو مکو اسرائیلہ جو دا مارنے نہ ہوتے دے دا کی نیمو نیولے بار منگ دا امیر صاحب دے اجازہ موسانا شب دے اندلے کئی نہیں نیولے دے روجہ پہ جوڑ لگے دے دعا کوئی سے غٹ اپریشن شورو دے یرا زو خوئی میز پہ راکا کوش لے دو کار سے چلے مار دیو نم بیا توختی گا کاکا ناو کرا مار ہوئی بیا چر تر کاکا تیزے کے اسلے وعلیکم السلام سرائیل عبدالرحمن سنگا چل دے خی جوڑے مار دی بنیاد کے نہ ہوتے نیم ہم نہیں ہوتے تک کانے روبا سے تک تک کانے کر ہوا نہ نہ دیکھو نہ رہ کانے روبا سے تم ہدایا تم کو تو گورا وڑو اللہ کہیں نہیں ولے شاید اللہ نے کھتے شلی کانے شلی گیا ہاں تغٹے دن دن دہ لکے دے پے کھانو کی تو کھے دن دا زی غٹ ہے کی نہ تو دا دا زی دا زی دا زی راش دا گو ہا اے راش دلتا دا زی و پے دا قبل چمان راش تا دو دے پے کو دالا کو دالا نہ نہ رن دے دا زی پرو وا دا زی و پورا تما کو ان خراب نہ کرے کا تما کو ان خراب نہ کرے سے دارم اخوا هو خلان نان دي وقت دي جنة جغت تغو شادة ما عندنا ناس أخوة لكي وني مارو فما زالك كتنا هذا الجزار كو كان بس تبين ناك راخ أخوة داخوة راخ شداغ كاني روزي ها؟ ها ها وصل روغو لاندي كا
تخنه وی نه زخمی را زخمی شی نم دانه کلک کرده دی خواته نه کچتا دا خواته پورا زید غط تشه ولو که نده لوی شه لوی بلا دی خواه گرمی کو گرم پسی او چی دیزان خلاستی او رو تکو او رو تکو اره که بوتو مانه خفی که نمی بوتو مانه دا لاندې کانې رې دا یې څه تلې کاری اه غږ کوم لګي دې خاطر دې ها نه نه تاګ نه دا کانې بونو دې دا کانې دا برنې بچو دې چې کله ساتې زم ما دونه لاسونه دې ته شي دا چې دې څه کې دی و هر څه کودانه اه تعالی راستا وې ها تور زوران کو کو دو و خد وڑو بارو کھجے تاسو کدے رو تو نو دا بوٹی دا کوئی بوٹی ماتا وے دایو دی تو سلام کلا دایو رو وس پناس روا لے خپ قلار ہے پناس نشتری دا سلام ولا انا شاب شيرا دارواني بس راكا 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 ورقه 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 شاب بس لا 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 دا یې داملا چې د ماته شي کنه وړو کی دغه باندې موله کی دی به بیا څه بځه بس پرې د سترګې دا هغه ختم سترګو کې راغلې ښه پرې دي نه کیمرا د دې سترګو نه جا چې تا کیمرا لګولې سه و دا دې پټ کوي بس سترګا به د مار دا کی دا جی ہم اپنے مشن میں کامیاب ہو گئے سمرا دے سمرا خور کا ایسی اوگت کا ایسی گورے داملا ندا چیدو داملا ماتا شکنا با دے باس بے پری داگشن ما آگا جے کتا کشانتا ہوئے پرچوٹ نرے چکا میں سو ختم
وسم دي جس لايك تعال گوچت کا او دلار کے اوپر سانا گھٹ دے زمانہ لگا ہاں تصویر وجہ خال کی امیر سے بس کارو مالا گھٹ دے بہت گھٹ دے او کنا سانا تقریبا 1 فٹ گھٹ دے کامیاب ہو گیا ہاں اے دکھانی واپس دے دے کر دن نہ گیا دے بن کے بس تے دا ٹھول خاغلی تماشگیر دی تے لے ختم آ جاؤ کرا کیا لے بیٹا دا چارا لا جی زرا دے سکور دا چارا اے ورا دا بن بن دا وس تو تو اے کلر بابا بابا مکا مکا نہیں تو بیروز کامیاب ہو گئے اپریشن ہاں